نو طاهر ساپي نه ډېره زیاته مننه. دی هم یو تن هغه شاعر دی چې د شعر مینوال شته او همدارنګه په رسنیو کې اوس په ژورنالیزم کې هم لاس لري. ډېره زیاته مننه ورڅخه کوو. مننه استاده. کور ودان. مننه له تا نه، مننه له دوستانو نه، مننه له تا نه چې ډېره موده بعد مې ملګري ولیدل. ځواب مې څو کاله نه ولیدلی. نو دا خو همدغه رنګ موږ مشاعرې ته ورکوو چې دغه مشاعره لږ را ژوندۍ شي او یو بل سره ووینو. له مشرتابه نه مننه استاد. کور ودان. زه یو شعر ته ورته یو څه دی ځواب صاحب. وایي ماښام و ترغونی د نړۍ په آینه کې. ماښام و ترغونی د نړۍ په آینه کې ما ولیده کتلې چې سپوږمۍ په آینه کې. ډېر ښه. او زما د ژوند مزلې هم په تورو تیارو کړو. زما د ژوند مزلې هم په تورو تیارو کړو چې کله مې لیدلې ترږمۍ په آینه کې. څومره ښایسته. او ملالې خورې ستا د ژوند او کلي ترجمان دی. ملالې خورې ستا د ژوند او کلي ترجمان دی چې ومې لیده ستا ماته صفۍ په آینه کې. واه ډېر ښایسته. او د مخ مې خپل معده او بېلابېل تصویر لیدلو. د مخ مې خپل معده او بېلابېل تصویر لیدلو. زخمونه و بېدرېغه د ګلۍ په آینه کې. واه ډېر ښایسته. او ښکلا مې د ځوانۍ رانه فکرونو چرته یوړه. ښکلا مې د ځوانۍ رانه فکرونو چرته یوړه. او هر وخت مې په ځان پسې ژړۍ په آینه کې. واه ډېر ښایسته. او جانان مې مخامخ په آینه کې ځان لیدلو. جانان مې مخامخ په آینه کې ځان لیدلو. په پټه یې له ځان غوښته خولګۍ په آینه کې. واه څومره ښایسته. او د هر چا د کتلو بیل انداز دی ما لیدلی. د هر چا د کتلو بیل انداز دی ما لیدلی. ځوانان په آینه کې، جنکۍ په آینه کې. واه ډېر ښایسته. یو ځل بیا دا بیت ووایې. د هر چا د کتلو بیل انداز دی ما لیدلی. ځوانان په آینه کې، جنکۍ په آینه کې. په هغه ورځې بیا طاهر صافیه کبر ډیر وي. په هغه ورځې بیا طاهر صافیه کبر ډیر وي چې کله په زیر وي لیونۍ په آینه کې. واه ډېر ښایسته. ډېره ښکلی. ډېره زیاته مننه له طاهر صاپي صاحب څخه.